دا شعر مې عقاب ته لیکلی دی. ما عقاب ډېر خوښېږي، موږ یې پښتو کې غربت بولو. څومره ښکلی خالق جوړ کړې د ستایلو سر تر نوکه، څه خښتلي دي منګولې، څه تېره ده مشوکه، څومره لیرې الواته کړې، څومره زور لري په ځان کې، تر شهپر دې غرونه لاندې، شهنشاه یې په اسمان کې، تر وزر دې لاندې کړي لوی سیندونه دریابونه، تر نظر لاندې دې خوځي په سیندونو کې موجونه، په هوا کې دې پرې نه ښود بل د ځان په څېر غښتلی، زورور یې د مرغانو، هم ښاغلی یې هم ښکلی، سمغر درته یو شان دي، سمندر تر حکم لاندې، سیال دې پرېوځه ښود اسمان کې، نه د وروسته نه د وړاندې، چې پر ځمکه دې نظر سي اجل راشي د مارانو، اسرائیل د سمندر یې په هوا کې د مرغانو، له اسمان څخه تر ځمکې په هر لوري کې حاکم یې، هم غښتلی یې هم ښکلی، په هر لوري چې ظالم یې، په منګول زړونه راباسې د وړو لویو مرغانو، له هیبته دې ورځ توره د سیندونو د مایانو، ستا پر سیمه به دا څوک وي چې پرواز ته وزر سم کړي، د مرګي کومې ته ولاړ سي، له ژوندونه نصیب کم کړي، هم مالک د سمندر یې هم څښتن د هسکو څوکو، که درېږدي که دښتونه امان غواړي ستا له لوکو، یوه ورځ به پر دې مځکه باندې تېر وي ډېر کلونه، یوه ورځ به پر دې مځکه باندې تېر وي ډېر کلونه، پر دې غرونو دې سیندونو به اوښتي وي وختونه، ته به نه ځې تر اسمانه، نور به دغه شهپر نه وي، ښکار به نه وینې له هسکه، ستا به زور د نظر نه وي، هسکو څوکو ته به ګورې نور به نه سې ورختلی، وزرونه به دې مړه وي سم به نه سې الوتلی، نه مشوکه به د کار وي، نه به زور لرې منګول کې، نه وزر به دې کوزېږي چې مېلمه څوک د اجل کې، سمندر به وي بې غمه درنه پاته به اسمان وي، د ښایستو سترګو په کور کې مېلمانه به دې میږیان وي، ستا پر مېنه به راګرځي بل ګربت همداسې ښکلی، ستا په څېر به یې شهپر وي، ستا په شان به وي غښتلی، پاس د هسکه به پر مځکه ستا په شان کوي واغونه، تر وزر به یې وي لاندې هسکې څوکې ښکلي غرونه، ته به هېرې د قسمته، بار به یوسي ستا بڼه کې د چینجیو به دې ډلې اتڼونه کوي خوله کې، نه پاتېږي تر قیامته چې راغلي پر جهان دي، که له قومه د غربت دي که ښکاري ښکلي بازار. زه خو مېلمه یم د خپل حق استفاده کوم، زه خبر شوم ما دې څونه وخت راکړی دی چې شاوخوا ته څوک ستم نه یم چې ما راوګرځوي، ما به زه کله کله وایم پښتانه اکسلیټر لري بریک نه لري، چې شروع شي نو بیا شروع یې. دا یو تاریخي داستان دی، عنوان یې دی د پاچاهانو یاري، هغه چې وپېښ شوی وخت په تاریخ کې سوی ده، په دلته موږ پکې رنګ ورکوو. خلیفه هارون رشید د عباسیانو چې پاچا و د اقلیم د پاچاهانو، سمندر تر سمندره یې قدرت و، غوړېدلی یې پر مځکه سلطنت و، خدای ورکړي هم پوځونه هم شوکت و، افسانه یې په جهان کې عدالت و، په زرګونو یې مینجان یې غلامان و، بې حسابه یې لښکرې اردنیان و، په دربار کې یې پوهان او شاعران و، ورته جمع عالمان او ملایان و، کال په کال یې کړل جنګونه غزاګانې، ښار پر ښار یې جوړولې قلاګانې، په شل کاله کې یې وکړل شل حجونه، په سلګونو یې آباد کړل رباطونه، نیمه شپه یې همیشه کول نفلونه، په سجدو یې کړل ستړي محرابونه، ورسره هوښیار وزیر نوم یې جعفر و، د برمک له خاندان بختور و، په هر علم او هنر کې وروزلی، ولې مور داسې ترې وزېږولې، په ښایست
له ټول بغداد څخه ښکلي د هر چا په زړه کې ګران و نازولي هم ژور و هم سخي و هم هوښیار و چاته زوی و چاته ورور و چاته پلار و چې کیسې به د هارون د سلطنت وې ورسره به د جعفر د سخاوت وې په خیرات به یې علم شپې تېرولې شاعران قصیدې ورته لیکلې خلیفه له ځانه نسو بېلولی بې جعفره یې ژوند نسو تېرولی په دربار کې به سلطان و د پوهانو په محفل کې یې سالار و د رندانو نه یې جام سو بې جعفره نوشولی نه یې ساز د مطرب سو غږ نیولی یوه ورځ به دوه پربه سره وتلي یوه ورځ به دوه پربه سره وتلي لاس په لاس د مڼو باغ ته ورغلي یوه ونه د رڼو اوبو پر غاړه د چنار په شان جګه وه ولاړه له مېوې یې لوړې څانګې زنګېدلې د یاقوت په څېر مڼې په ځړېدلې پاچا وکتل د نورو څانګو لور ته اشتها یې د تازه مڼو څخه پورته چې په خپله یې مڼې وای راشکولي د او ګران وزیر په دواړو وای خوړلي چې یوازې وزیر وي او سلطان وي او د درختې تر سایې لاندې شیبان د درختې تر سایې لاندې شیبان یې کسبن چې یوازې وزیر وي او سلطان وي او د درختې تر سایې لاندې شیبان وي خو هرګو د خلیفه په قد ګردی و خېټور په وزن دروند لکه منګی و چې هر څو یې پورته واچول خیزونه ور د لوړو د ښایستو مڼو شاخونه پر اوږو یې جاپس توغه دی تر لاندې هغه لاس کړ یاقوتي مڼو ته وړاندې هم جعفر هم خلیفه دواړو خندله تماشا یې سلطاني باغوان کوله مړې مړې پیمانې وې د شکرو ښایستې وې له طلا د جواهرو نه توپیر یې و د مغز نه پوستکي ډکې ډکې له اوبو تر ګل نازکي رنګ او بوی یې له دانو سره پیرلي لکه باغ کې خالق عطر یې شیندلی هم جعفر هم خلیفه دواړه حیران شول په هغه غړي په لټه د باغوان شول چې حاضر یې کړ باغوان ویل یې وایه څه انعام غواړې راضي اوسه له خدایه چې په زړه د خلیفه کې یې منلي ګویاکان د سخاوت پر جوش راغلي چې په زړه کې د هر څه دې دررسېږي د ژوندون هیلې یې ټولې پوره کېږي باغوان هم له کورنیه د برمک تر جعفر په عقل کم نه و زیرک چې جعفر د خلیفه پر اوږو سپور سو باغوان پوه سو چې د باغ جامې سپور سو نن سبا به د وزیر پر خونه غم وي پر کبر پر کورنۍ به یې محرم وي په سره اور کې به د قهر کبابېږي په نامه چې څوک برمک نه خلاصېږي پر اوږو د خلیفه چې څوک سپرېږي عاقبت به د دې هسکې څخه لوېږي بقا نه لري دوستي د زورورو لیرې بویه له سایې د ستمګرو باور نسته په یاري د پاچاهانو وفا نه لري قاموس د واکمنانو چې تر پل یې اوښتی سخاوت وي په سل چنده یې ستم او قساوت وي سرحد نه لري غضب د سلطانانو وږی نه اوري فریاد د ماشومانو باغوان سر پر سجده ولوېدی سلطان ته لاس یې پورته په دعا کړ پاک سبحان ته ویل زما د سر امان یې وي څښتنه د اسلام په قلمرو کې ستر واکمنه خدای دې مکړه زموږ له سره لیرې سیوري په هر ځای کې دي دښمن غواړم مفتوري یو فرمان که راته ولیکې سلطانه چې زه نه یم ملامت یو فرمان که راته ولیکې سلطانه چې زه نه یم د برمک له خاندانه نوره نه لرم آرزو ستا له درباره تل دې غواړم تاج پر سر له لوی باداره د جعفر سترګې له قهره ورته سرې شوې له غضبه یې پر مخ ماتې خولې شوې دې خبرې یې تر زړه وایستې ستنې خلیفه یې هم حیران کړ دې غوښتنې له ناکامه یې لاسلیک ورته فرمان کړ بېګانه یې له برمک څخه باغوان کړ په دې منځ کې سوه د تېر دوه درې کلونه غم نازل سو د برمک